السلام علیکم ګران مینوال، زه عبد الوهاب معصوم ستاسو خدمت کې ځل بیا زرم. یو ملګری کمنټس کړی دی، بلکې مونږ چې هر یو ویډیو جوړو نو مونږ د خپلو شاګردانو فرمیشن هم پوره کوو، او دا مو کوشش چې زده کړه د ټول ملګري سمره دي، مسافر دي، بری ملک دي او پاکستان کې هم دي، هر ځای وي، علامه خوشاله آباد لره، او زده کړه کوم دې پر ناست یو. مونږ دا کوشش وی هر ویډیو نه مونږ ډېر غوړی وی ویډیو نه مونږ ډېر زیات محنت کوو، صرف بدی وجوان چې تاسو آسانی طریقے سره رباب زده کړو کئ، نغمه زده کئ، نو خپل نمبر نه انتظار وکئ، انشاءالله ستاسو نمبر به مخې ته راولو، او ویډیو در سره لایک کئ، شیئر یې کئ، چینل سبسکرایب کئ، کوم نوی ملګری دي، او خپل نمبر ته انتظار وکئ، انشاءالله ستاسو پرمیشن به مخې ته راولو، او ټیم ډېر زیات نه اخلم ملګرو، او راځه چې تا سونګ دی فرمیش دی دغه اعلان دی زما، نو تاسو ته رباب کې زه تیز او سلو موشن کې پلی کوم، او دا رباب کې هم والا ډېر زیات خوند کوي، او زه کلو کې مګرو اعلان دی زما. سلو موشن کې دا پلی کوم.
پیس اورے entra salaram parda ډیر مننه مرګرو خپل نمبر ته انتظار وکړئ چې د هر ځای علامه خوشاله آباد لره او د الله په امان.